دا غینا بعد یو ورور سوال کړی دا غدا چې د موبایل د کمی کمپنی چې د سیمانو ده قسمه قسم کمپنی نه دي کوم چې د موبایل د سیمان خرسي او چلیږي وی دوی داسې پروګرام کړی دی په دې سیم کې چې تا سره پیسې ختمی شي نو ته د هغوی نه پیسې اخیستی شي مثال کې 15 روپۍ به تاته راواړې 25 روپۍ به تاته راواړې او پیسې به دنه نه اخلي بیا به دنه وروسته کټ کوي او زیاتې به دنه بیا کټ کړي 50 درکړي 50 به کټ کړي 50 درکړي 50 به کټ کړي دا معامله سودی معامله ده کنه که سودی معامله ده او کنه الجواب غدا چې دا سودی معامله نه ده هر مسلې کې د فتوی ورکولو نه مخکې به کې سوچ پکاري علماو سره مشوره علماو ته رجوع په دې قسمه خدماتو کې چې دا کمپنیانې ورکوي په دې کې اشتراک او شرکت جایز دی د هغې وجه داره چې دې په تا باندې مال نه خرڅوي دې په تا باندې یو فایده در خرڅوي چې ته د هغې نه فایده اخلي او دا پوینټونه دي دا پیسې نه وي هسې ورته موږ په اصطلاح کې وایو لس رالې مو ته واچول او سل روپۍ مو ته واچولې دا په دې 100 روپۍ باندې تاله پوینټونه درکوي په دې لس رالې باندې تاله پوینټونه درکوي دلیل په دې باندې چې دا پیسې نه دي چې دا ته بیا استعمالول هم نشه فایده درې شي اخېسته بازار ته راشي جامې جامې به اخېستی شي په دې موبایل کې چې کوم پی سي دي په دې کپڑے اخېستی شي نشي اخېسته پوینټونه دي یعنی کمپنۍ ته له اجازت درکو چې د دې تاریخ نه والا د هغه تاریخ پورې استعمال کا دې دې اجازت وي فائدې ته له درکړه او بعض علما وي وي د دې دې سي مثال لکه اجاره اوس ته یو کس نه فائدو واخلي چې دا ګاډه مال راکا زه به ګاډه چلوم پی سي به اب ته بعد درکم دومره دومره پی سي خو چې وخت هم معلوم دی پی سي معلومي دا به کې شرط دی وخت معلوم دی پی سي معلومي دلته دغه قصه ده کنه هدي موبایل دی کمپنی ته له اجازت درکو چې ته موبایل استعمال کا د یو یپتی پوری دومره استعمالولی شي دومره ټیم دی بیا به دومره پیسې تا نه کټ کی نو په دې معامله کې سحرج اغنشتی والله اعلم دا غینه باید یو سوال کړی دغه ده چې په دوایي کې حرام شی استعمالولی شي او کنه الجواب د الله سبحانه وتعالی په نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې د هرې بیماری لپاره علاج پیدا کړی د هرې بیماری لپاره او ترغیب یې موږ راکړی دی چې تاسو علاج کوئ ابو هریره رضی الله عنه حدیث ته په صحیح بخاری کې شته رسول صلی الله علیه وسلم وی ما انزل الله داء الا انزل له شفاء الله چې کومه بیماری په دنیا ته راکوزه کړې ده د هغې سره د هغې علاج هم راکوز کړی د جابر رضی الله عنه حدیث ته په صحیح مسلم کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وی لکل داء دواء د هر بیماری د پر سره دوایي شتي علاج شتي نو شریعت موږ له اجازه تر کړه موږ دوایي استعمالولې شو خدایي سره سره موږ د دنسیتون کړه چې په حرام باندې بینه کوي حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې د حدیث ته د نشه روایت ته وائل الحضرمي وی چې طارق ان طارق ابن سويد الجعفي رضی الله عنه طارق ابن سویل الجعفی در رسول صلی الله علیه و آله تپوسو کو د شراب مبارکی فنها رسول صلی الله علیه و آله دغینه منه کو او کرها ان یصنعها دغینه منه کو چې دا به جوړه نه نغوت انما اصنعها للدواء یا رسول الله دوی لپاره من جوړو نشنه چې مسکو مزیت یا رسول صلی الله علیه و آله انه ليس بدواء ولكنه داء دا دوی نه نه د بیماری ده اجازه دی ورنکو درشن د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته رسول الله صلی الله علیه و آله ابو هريره رضی الله عنه نهى النبي صلی الله علیه و آله عن الدواء الخبيث هر هغه پلید شي نجس شي نشه ور کوم کې شي حرام شي دین رسول الله منکړي چې بده باندې به علاج نه کوي ابو الدرداء دا روایت ته سنن ابي داود کې دی رسول الله صلی الله علیه و آله ان الله انزل الداء والدواء الله بیماری مره کوزه کړی دا او دوایی مرا کوزه کړی دا وجعل لكل داء دواء او د هرې بیماری د پاره علاج پیدا کړی فتداو ولا تداو بحرام نو علاج کوي خو په حرام باندې علاج به نه کوي والله اعلم.
داغین بعد یو رور سوال کرده چی او زنانه دا حیز پا حالاتو کی نو دا قرآن ویلشی او کنه. الجواب دی مسئله که دا علماء اختلاف ته حکمی تا جزماز لبوت من کیگی والله علم اغده چی دا حیز پا روزو کی زنانه دا قرآن تلاوت کولش او دا امام مالک رحمه الله قول لی دغشان امام احمد رحمه الله نم ثابت ته شیخ الاسلام تیمی رحمه الله امام شوکانی دی طول دی خبری لا ترجیح ورکرده داغیبان یوسو داغیوسو وجی دی اولنی وجی داده اصل داده چی سره قرآن ویلشی دا دی قرآن نیچی منکه دا دی عبادت نیچی منکه دا غیر پر بمضبوط دلیل خی او شیخ الاسلام تیمی رحمه الله وی خزج زنانه چی دا حیز بروز کی تلاوت که دا دینا پا منکولو که یو هم صریح او صحیح حدیث دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثابت او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه که و پا زنانو بانی حیز راتو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا بیبیانو بانی بم راتو و پا یوزی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخو تنانی و قرآن تلاوت ما کوئی لکه سنگی جاگوی دو آگام ننی منکلی دا جند قرآن تلاوت ننی منکلی دویم وجه دادا چه اللہ سبحانه وتعالی امر کرده ده طول مسلمانان تا جل قرآن تلاوت کوئی او چی سوک دا قرآن تلاوت که اللہ و لغت اجر ورکی وز دا زنانه چی تا دی اجر نمحرومه او دی غت عبادت نا ناغی دا پارا با دلیل خی و دلیل نشتی دریم وجه دادا دا کم علماء چی منع کئی چی زنانه با دا حیث بروزو که تلاوت نکی اغوی وی دا دی زنانه چی دا حیث بروزو که دا دی قیاس من پا جنوب انسان بانی که وسره جنابت پا حالات کی نگور اگر قرآن نیشی ویلے سنگ چی اگر قرآن نیشی ویلے ندرشن در زنانم قرآن نیشی ویلے نو دا علماء برد که وستاسو دا قیاس قیاس مع الفارق ده دا قیاس باقی نسی کی دا غی وجه دارا چی کم سرے چی دا جنابت پا حالات کی نو دے پا خپل اختیار دلا سا دید زراغ لے دا خلی سرے کوروالے وکو خب خپل خوخ وکو کنا او دی زنانم بانی چی دا حیز راغ لے دا خپل خوخ راغ لے نا دا خود اللہ ترب براغ لے دوی مدا چی دا جنابت وقت سمری خوی سو گنٹی کنا دا حیز رز خوک دی وو رزی شپگ رزی باز زنان لس رزی نه رزی و دا دوم رزی تسنگ دا قرآن دا تلاوت نمانا که دغشان یو وجه دا کمنگی دا قرآن نمانا کو نو دا دی زنانا قرآن تیری بیا که دا استازی نو دا بسی چل که دیر مسئلی رات لیش منسکی او وو رزی و تو رزی و لس رزی قرآن مراجعه نکور ولی دا قرآن دیسی یری گی جزان تسوی منگا زخپل تجربه را دا گویا من پا لر دا قسم خورم چی کل ورز دوا دا قرآن دا مراجعه ترتیب زمانه گرد ورد شی کنه نبیر نغایتون گرد ورد کی دا سبحان را دا قرآن ناشنا صفت ته یا دیگم دیر زر او یری گم دیر زر دا عام چی کم انسانانو دا خبری دا کتابونی دی دا یادی گی زر نا خوچی یاد شی با یری گی زر نا او دا اللہ سبحانه وتعالی دا کتاب یادی گی زر او بیا یری گیم بیا قشن دیر زر نو صحیح خبر دا شوا چی زنانه دا حیث با روزو که دا قرآن تلاوت کولش خدایت ساتی گوره دا مسئله چی مکتور بیانو یعنی چی زبانی وی گوره قرآن بلا اسنور دی زکی جاودس خوی نیشتی قرآن لاس ورده دا خومنه من مسئله دا بینو چه قرآن تلاوت کوله شیو کنه نکه قرآن را غسته غواری لاس تا با دستانی واچی یا پس شیبانی پا قلم پس ردکی وانی پان با اڑی راڑی خو لاس بولا نوڑی زکی چه حدیث کی داره زی چه قرآن لبا لاس نوڑی مگر تاہر یعنی پا پاکی که چه سڑ پاکی او دست بارا چکا اللہ پا قرآن کی دا خبر کردی لا یمسوهو الا المطهرون باقی او حدیث تے دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ امام ترمیزیم ابن ماجہ دوی راوڑے دے باقی کی داری چھے لا تقرأ الحائض ولا الجنوب شیئا من القرآن اغزن انا چھے پحیز کی او چھے سرے جنابت پحالات کی دو بقت ان قرآن نوائی او دا حدیث امام ترمیزیم ابن ماجہ راوڑے او دا حدیث سندن کمزور ہے پا دی کی راوی لے اسماعیل بن عیاش او دا اسماعیل بن عیاش تلاسہ دا روایت سرے دا سندن کمزور ہے واللہ اعلم دا غینا با سوال یورور کرد اگه دا وی دا خلق کوئی چی ملے ولان بے نو بیا بلان بے دا خبر سیدو کنا الجواب سی خبر دا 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 دلائلو پرانا کی چی دا مری دا لامبولو نباد لامبل دا مستحب طریقہ دا لازم ندی
یو سړی راولګید مړې ولمبو نو هغه ته موږ دا وایو چې غوره طریقه څه ده چې ته اوس ولمبې او کوې نه لمبل نو ګنانګارېږي نه. دا د عبدالله بن عباس رضی الله عنه فتوا ده، شیخ عبدالله بن عمر عائشه رضی الله عنه هغه ټولو دا فتوا ده. شیخ البانی رحمه الله وایي چې د هغه سړي دپاره دا مستحب دی چې غسل وکړي کوم سړی چې مړې ولمبی. حدیث کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، او دا حدیث ابو داود رحمه الله راوړی، امام ترمذی، من غسل میتا فلیغتسل، چا چې مړې ولمبو نو غسل دی وکړي. کیدی چې تاسو په زړه کې څه خبر راغلی، الله علیه کې څوک ویښي دغه په زړه کې به خبر راغلی. امر وکړو رسول صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله علیه وسلم چې څوک مړې ولمبی لمبی، نو به موږ څنګه وایو چې دا مستحب دی؟ دوه روایتونه نور دي دغې دلاسه، ځکه دا علم چې دی کنه د دې زده کول ګران کار دی، مګر چې الله توفیق او د الله رحم وکړوي. دا مسله داسې نه چې وزګي دي وکړو اوس ځان سره دي، یعنی مثال چې تاسو سره په کور کې سنن ابي داود پروت ترجمه یې ده او سمو ته خوشاله رواج غسل بای کې دري چې وي غسل رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو کله مړې ولمبو به غسل کوي او به د فتوی شروع کړي. دغه ټول دي ګناګار ګړه کم چینه لري او باغ علماء دې فتوی ولګوي. پاکستان کې یو کس دی کتابونه ډیر ګوري، هغه ورځ څه خبر روانه شو، د دې چې دا سپین ویښته سره کول زیړول د دې څه حکم دی؟ نه هغه وایي چې څوک دا ویښته نه سره کوي او نه زیړی نو دا دغه فتوا وایي دا یهودی دی او نصرانی دی. بیا ما پوه کوو، نو ما ورته دې شوې، ما ګوره ته په دې مسله باندې پوه شوې نه، ما ته وایي ستا نه به ښه پوهېږم. ته وایي په مولیا دغه الفاظ وایي، ته په مولیانو کې ګمراه یې. ما وایي څنګه؟ وایي د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث ته وایي چې ما رسول صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم د یهودو نصارو مخالفتو کې ګیرې یا سرې کوي یا ژېړې کوي. ما وایي نور، وایي نور څه؟ وایي د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث. ما وایي نور، وایي نور څه؟ وایي د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث. ما وایي نورې خبرې مشتي کنه، ته جاهل خو نه پوهېږي. بیا مو دغه حدیثونه واورول، رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت دی چې دغه بګیره کې باز ویښته سپینو، صحابه کرامو ټولو بګیرې نسرې کولې نه به جوړولې، ډیر بګی دي چې دغه ګیرې به سپینې وي. نو دا ټول ارسه چې را جمع کې مسله دا راووته چې جوړول سپینول جوړول سره کول ښه طریقه ده، خو که څوک ونه کینه ګناګاریږي نه. دغه شان دا مسله ده. دا حدیث خوشتي خو دوه روایتونه نور دي. یو حدیث ته امام حاکم رحم الله روڑے عبدالله بن عباس رما وی، عبدالله بن عباس وی وی تاسو چی کلم مڑے ولم بوی نو بیاد اغید لن بولو دلاز پتا سبان غسل نلازمی، فا این میتکم لیس بی نجس، نم مڑے سب پلیت خونو جی تاسو لام بی. دویم حدیث عبدالله بن عمر دے امام دار قطنی رحم الله روڑے وی منگ بدر رسول سم پا زمانے کی مڑی لن بول، فمنا من يغتسل ومنا من لا يغتسل، نچاو بیا ولم بلو چا به ونه لامبل. دا حدیثونه چې راجمع کې نتیجه دار وته چې لامبل غوره دي، خو که څوک ونه لامبینه ګناګاری ینه، والله اعلم. دا غینه باندې ورو سوال کړی دا غدا چې وسړی ځوان الکتی او په ځواني کې په کوم عمر کې داغه ویخته سپین شي، دی ویختور تور رنگ ورکولې شي او کنه؟ الجواب، جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وي وصي مسلم كده حديثه وي اوتي بأبي قحافة يوم فتح مكة ورأسه ولحيته كالثغامة بياضة. أبو قحافة برسول صلى الله عليه وسلم، أبو قحافة سوكتي أبو بكر صديق لنا بلار ده خبلنا مسلي عثمان، عثمان ده أبو بكر صديق لنا بلار ده، أبو بكر صديق خبلنا مسلي عبد الله، عبد الله زوید عثمان. خدا زوی مشهور با ابو بکر دی او پلار مشهور با ابو قحافه دی، نزدیک ډیر خلکو در خپل نمونه نه معلوم. ابو قحافه را وسته چې په رسول په سید فتح مکی په موقع باندې او د سر او د سر د ویښته او د ګیر د ویښته تک سپین یو په کوم تور ویښته نو ناول خو رسول سم دا ابو بکر صدیق ته ابو بکر مونږ ته ویل مونږ ته سره مشهره
اغنی رسول تا بسی برایس تا رسول سما جزی تواضع انکساری دوی مده چی رسول سما غیت وی غیرو هادا دا بودا والے دا بدل کئی بشی ہر شمایی چی بدلوی وجتنی بو سواد خویاد ساتی جوی تورن تیل رساتا گور عام اجازتی ورکو بیدی تور خاص کوی تور نه درشنی و حدیث کی درجہ عبداللہ بن عباس نمبر روایت تا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یکون قوم یخضبون فی آخر الزمان بالسواد وی آخر زمانے کی قیامت بنی جدید اسی خلق رائشی چیزا تور رنگ بڑیر لگئی سبحان اللہ دا وقت دے اور دا تور رنگ دور بدخ کیری لیکن خاص اپا پتہ لگئی جدی سڑی رنگ لگو رہے پتہ ان جسوک پی دوکہ کی اسی وقت کیری زان خوش آلے شیشے کے وقت گور زان خوش آلے جو بینا لائے زوانے پتہ سبحان زوانی الٹے دا تور رنگ چی کم قدرتی اور کم دا چی لگئی دیدوانو که اسمان که اسمان فرق تید بیا غوی خونه چی کرا سپین چیزر نداغی بیا برشم بدخ کهری بیا غا خس اپا پتلی که چرنگی ور کرده رسول سووی آخر زمانه که بدیز خلق بیده جو گیری توری که حواسل الحمام لکه ده کوترو ده ججوری نی دغشم بخ کهری لا یریحون رائحت الجنه جنت تتلخ و پریده ده جنت بین بپیم نلیگی نسوم رسخ حدیثونی درشان رسول سوئی ان احسن ما غیر به الشیب الحناء والکتم امام ترمذی حدیث روڑے وی دس پینوالی دا بدلولو پر اخکولی تری خدار جی سڑے نکریز استعمال کی یا کتم دا کتم دیسی بوٹے دے چی دا دی تور تنیج دی تور نی خو تور تنیج دی لکہ دا خڑ رنگ چی دیر تیز کی تیز کی تیز کی تور تنیج دیش دا دیسی نو دیرور تا منگ داوائیو چی وی اخت تور اول دا زوان لکتا پارا دا بودا دا پارا دا خزی دا پارا دا طول دا پارا دا حرام دی لیکن چی رسول سموی چی وشتنی بو سواد دا طور رنگ نزان لری ساتے ہاں که دا طور رنگ سر بل رنگ مکس کی او اگر بے طور پاتی نشی نبی سید باب کیس حرج نشتی خو جی طور رنگ دا بل رنگ سر مکس کی خانن سبا دے دی حولی عدو باللہ دی باز علکانو اسی براینا ملکان دی او دی جنکو دی انگریزانو تکتلی نیوی طریقی شروع کری نیوی وقت قشقاشی رنگ کی نیوی وقت زیر رنگ کی او نیوی زیر کری سپین کری نیوی سرکری دیدرین دی که نیوی دیدی نو دا باتفاق العلماء حرام کردی کدی که تو رنگشتیم نو خدا کار حرام دیدی لازد که جدا دا مسلمانانو طریقنا دا طریقه باصل که دا چا دا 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 یهود او دا نصاراو طریقه دا واللہ اعلم دا غینا با دیو رو سوال کرده اگه دا چی یو سره ناسی قرآن تلاوت کی نبا دبانی با سلام اچه وو کنا او چی سلام بیواجه ونو جواب برا کی وو کنا الجواب صحیح خبر دا دا چی سلام با پی اچه او دے با جواب در کی او بغی کی او حدیث تے تو امام احمد بن حنبل رحمه اللہ دا حدیث روڑے دا صحیح حدیث تے دا عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ وی کننا جلوسا فی المسجد نقرأ القرآن منگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعات کی ناسو قرآن اموی فدخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورانوتو فسلم علینا بمنگ سلام واجو فرددنا علیہ السلام منگو جواب ورکو ہر مسئلہ اشتی قرآن حدیث کی اس لئے کوشش ہوتی محنتو کی دی رویستو او دزان پو کول بیا خود رسول سم نصیحتو کو وی دا اللہ دا کتاب یادوی تعلمو ازدے کی او پوخیات کی او رسول سم متداموی اخپل آوازون پی خواگے کی یعنی بخوگ آواز کی وائی بیا خود رسول سم وی پا آغا رب میں دی قسمی دا چا پلاس کی چیزا ما سادا دا قرآن دوم رزر دا ذہن نوزی دا آغا اوخ ندے زرزی اکم اوخ تا چیری پڑے نیا چولے کولاو دی ودرولی وغا لارشی سنچی دا اوخ لارشی دا غشان دا قرآن دا ذہن نوزی دا آغا اوخ دا تلون و زر دا اوزی دلیل لے پا دیوانی چی قرآن زر دا سڑی نا یریگی نو پکار دارا چی سڑی مضبوط یا دے وقت پا اوخ دا غی مراجعہ کئی نو دا دین دا ثابیت شوا چی سلام با چیم او دا سلام جواب بم ورکی
او شيخ الباني رحمه الله الله سبحانه وتعالى دي رحمك اغم دا مساله چې کله دا حدیث د عقبه بن عامر د ذکر کړي دا غینه باندې بیا دغه خبره کړي ده چې دین د ثابتيږي چې کم سره قران وای باغ باندې بسلامه چې او غبم چې دین د دې جواب ورکړي او بن شیخ رحم الله دا وای چې دې خلاف ورزي پرای سره نه کیږي چې سره عقل استعمال کیږي د قران ته نه است بلکې د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت دي چې هغه په منځ باندې ولاړو صحابه کرام رالو باغ باندې سلام واچو هغه له په اشاره باندې جواب ورکړو نو سره چې په منځ کې ډېر مصروف دي کې قران تلاوت چې ډېر مصروف دي دا په منځ کې چې ډېر مصروف دي افشو السلام رسول سمو سلام څه کوي خور کوي صرف یو ځای جلد دې منه راغلي کوم ځای دې چې کله د سما دي سره نه شي دا بس ځوانان وی وی ډوډۍ چې خوري نو نه سلام چې نه خبري کې چې کار خکې چې کار خکې قصې وکي کنزلي بده ردي هر سبه وي خو سلام ټکه بنوي کرانه نو ته دوی سلام علیکم مړ چې روټي د سوګنې سوګ به سلام چې ته چې د دومره وي چې مړ روټي د سوګنې سلام ته بوت وعلیکم سلام ویلې کنه خدای سي د ځان یو قصه او خبره جوړه کړی دي سه اصل نشتی والله اعلم دا غینه باید یو سوال دی د جمعې د منځنه مخ کې سنت شتی او کنه دا مسله بار بار زمونه خلک ته پوښي په درسونو کې په نورو طریقو سره په هر چی غالبا زمونږ مداخله کې دا ته پوښ کې د دې مسلې جواب اور یو ځل په مطمئن ساتي هغه ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه ندی ثابت چې هغه د جمعې د منځنه مخکې سنت کړي یې مونږ ته ویلي او دغه شان د صحابه کرامو نه ندی ثابت چې هغه د جمعې د منځنه مخکې سنت کړي د دې سنت لکه د ماسپخین د منځنه مخکې چې کړي دا مسله شو دویمه د بازوی مونږ د سنت دی د لري پر کو چې د ماسپخین د منځنه مخکې شتینو دلته هم کوو جواب د جمعې منځل لدې د ماسپخین منځ زل لدې د دې زل احکام د زل احکام دي دلته د خطبه پکې وری کې او خطبه ته وری نه شي ولی د دې منځل پر چې راځي لام بیبا ولی به خوشبو استعمالې ولی به دا کې ولی به دا کې ډیره خبرې دا مون جدا دی هغه مون جدا دی قیاس په دې باندې نه کې د سر ماسپخین منځ خو نه دغه شان رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بکره د کور نه وروته د حدیثونو نه دا خبره واضحه ده رسول الله چې بده کور نه وروته د جمعې په ورځ نه ډایرک بس ته وخته منبر ته وخته بلال رضی الله عنه بانګوي رسول الله چې کله بانګ به ختم شو نو خطبه به شروع کړه او کچرته د جمعې د منځنه مخکې سنت وي نو رسول الله به ول څه کوله سنت کوله که څوک د اعتراض مونږ باندې وکړي چې کېدی شي په کور کې کړي ته دې څه خبره دا کوم چې شاید یې سونه سره نه لګي او سره جوابونه ډېر خطرناک وي کېدی شي په کور کې کړي نو مونږ ورته دا وایو کړه وي د بیبیانو به ویلو چې رسول سم چې جمعه منزله وته نو دلته به څلور رکعات وکړو ولی ځکه چې نور منځونه خصه پاویلی رسول سم د شپې تهجد دي سی کول ویتر به دي سی کول د نور منځونه د سنت یاد کړی دا به دي سی کول دا به او د دې تذکیره نه کړی چې تذکیره نه کړی مطلب دا شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی کړی به دغه نه بدې مسلې نه راځو چې جمهور العلماء یعنی غالبا علماء او امامان دا وی چې د جمعې د منځنه مخکې سنت د نشته او نفلی مونږ چې څومره کې د جایز دي امام الباني رحمه الله ډیر ناشنا خبره کړی دا غته ذکر کوم د فائدې لپاره شیخ الباني رحمه الله وی وی دی غټو غټو امامانو چرته دی خبره تذکیره نه کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې د منځنه مخکې څه کړی وی سنتي کړی وی نو دا کوم خلک چې د جمعې د منځنه مخکې سنتونه کوي للرسول اتبعوا وللائمه تقلدوا وی نه د پیغمبر تابعداري وکړه نه د پیغمبر تابعداري نه تقلید وی موږ مقلدین نو وی نه تقلید وکړو یعنی دوانه ونه کړو که تقلید کینو مشرانی ما مانو خود دی ویلی نه د پیغمبر خود پرې باز باندې پیغمبر دغه خنه لګی کنه خزه صحیح شو د پیغمبر خبره ما بیانو د مذهب خبر نو د مذهب تقلید دی مونږ کو هغه نشنا خبره کړی وې نه د پیغمبر ومنه نه تقلید کو بیا وی چې بل قلد المتاخرین دا وې د وسنوع علماء خبرې دي نجدي وخت کې هغه دا وې چې جمعید منځل مخکې سنت شته مشران علماء په خانو دا خبره نه کړي نو شیخ الباني رحمه الله وی ډیر په تعجب کې شم
لمقلد يقلد مقلدا. چې مقلد دې تقلید کوي د مقلد دا ویناشنا خبره د امام تقلید کوو د مولا تقلید کوو بیا هم څه خبره ده چې پوه یي نو ته ځان له یو مقلد په تقلید پسې روان چې هغه سره خپل دلیل هم نشتی. نو صحیح خبره دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم دا نه ثابت که څوک دا ووایي چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه به امام ترمذی دا روایت راوړی دی انه کان یصلی قبل الجمعه اربعه وبعدها اربعه. عبد الله بن مسعود جمعه د منځنه مخکې څلور رکعت کول عروس ته به څلور رکعت کول. امام ابن حجر رحمه الله وی دا حدیث سندن کمزور ہے. او امام ترمذی هم دې طرف ته اشاره کړی ده چې دا کمزور ہے. نو کوم سړی چې جمعه منځله راشي مستحب طریقه دار چې د څومره مونځ کولی شي ودی. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د حدیث سلمان فارسی رضی الله عنه چې تاسو کې یو سړی د جمعه په ورځ ولامبي او چې څومره ځان پاکولی شي پاک کی او تیل ولګی او خوشبو ولګی او به جمعه تراشی او د دو کسانو په منځ کې جداوالی نه راولي ثم یصلی ما کتب له ما کتب له او به دومره مونځ کې څومره چې الله د قسمت لیکلی بیا به رسول سمدي سویل چې بیا څلور رکعت سنت وکړي وی نه وي وی چې څومره د قسمت کې بیا غلی کینی کله چې امام خطبه کوي الا غفر له ما بینه وبین الجمعه الاخرى د دې جمعې او در روانې جمعې پورې چې څومره ګناهونه ده بوت الله وبخښي. خبر دي ته وګورئ د عبدالله بن عمر رضی الله عنه دا ثابت دي چې هغه به د جمعې د منځنه مخکې دولس رکعته کول. عبدالله بن عمر به دولس رکعته کول. عبدالله بن عباس به اته رکعته کول. د بعضو نه څلور بعضو نه شپږ. دا چې اختلاف پکې راغلی دلیل دی په دې باندې چې دا سنت نه وي دا څه دی نفل دی. نو د جمعې د منځنه مخکې سنت دا رسول صلی الله علیه وسلم قطعا دی ثابت او نه د صحابه کرامو او نه د پخوانو علماو دا قول دی د مشرانو امامانو. او د جمعې د منځنه بعد یا څلور رکعت او یا دو رکعت. حدیث کې د امام بخاری امام مسلم رحمه الله راوړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم با انه کان یصلی بعد الجمعه رکعتین. رسول صلی الله علیه وسلم دو رکعت مونځ کوو په کور کې. او په بل حدیث کې دا راځي عبد الله بن عمر په صحیح مسلم کې دی رسول صلی الله علیه وسلم چې تاسو کې څوک د جمعې د منځنه بعد سنت کوي نو څلور دي کوي. نبی علما دا وی چې دا دواړه حدیثونه به داسې راجمع کړو چې دا دوه رکعت حدیث چې کوم دی په دې کې د کور ټکی دی. نو چې څوک کور کې کوي نو دوه رکعت دي کوي او که څوک جمعات کې کوي نو څو به کوي څلور رکعت به کوي. والله اعلم. ګوره د اذان دا مسله د جمعې د منځنه مخکې د حدیث ده د عثمان بن عفان رضی الله عنه دا ثابت دی چې دا دویم بانک د جمعې د هغه زیات کړی. او دا په هغه وخت کې چې کله خلک ډیر شو بازارونه ډیر شو نو هغه دا ووایي چې د دې جمعې د منځ چې کوم خپل بانک دی د دې نه مخکې به بل بانک ویلی کېږي په زورا علاقه کې چې دا یو بازار و هلته به ویلی کېږي چې خلک ځان تیاری لمبلو ته او بې منځه نه راځي. اوس د علماو په دې مسله کې اختلاف دی. بعض علما دا وایي چې دا به د همیشه د پاره کېږي چې عثمان بن عفان ځان کړی دغه طریقه ده او رسول صلی الله علیه وسلم چې د خلفای راشدینو طریقه باندې عمل کوي. او بعض محققین علما وایي لکه زمونږ د سلفیانو کم مشران علما چې دي محققین هغه دا وایي چې عثمان بن عفان رضی الله عنه چې دا کار کړی د ضرورت ته پاره کړی نو موږ به هم داسې وایو که ضرورت وو نو کوو به او که ضرورت نه وو نه به کوو. د رسول الله په زمانه کې دا باندې دی ویلی شي د ابو بکر صدیق رحم په زمانه کې نه دی ویلی شي عمر بن خطاب رحم په زمانه کې نه دی ویلی شي ضرورت نو عثمان بن عفان رحم په زمانه کې ضرورت وو ویلی شو نو اوس بم دي سي کو که ضرورت وو وکړو نه غوې چې نن سبا د سپیکری دا आवाज هر ځای ته رسېږي بل نه چې هر چا سره ګړی دا ټیم ته معلومي چې دا جمعې د منځ ټیم دې نه شروع کی درې مدا که داغه په طریقه باندې به عمل کړي دا بانک هم به بازار کې به جمعات کې به نه دګی چې خو جمعه کې دا باندې دی ویل نو صحیح خبره ده دا که څوک په دې خبره باندې وراړي چې مونږه کوځي چې عثمان بن عفان دا کړی دا مونږ ته هیڅ نشو ویل د کیس حرج نشته د سنت عثماني دی عمل دی بکې. او که څوک دا وایي چې نه عثمان بن عفان صحیح تابعداری دار چې هغه ضرورت ته پر کړه مونږ هم ضرورت ته پر کړو نو د دوی دا خبره زوره وره ده
خود دوم رده چه پده نور علماء بانه منگ دی سرط نیشو کوله چه تاسو بیدتیانی یا تاسو گمراهی نه اگوی اخوان بن افان کرده منگه کهوی ایس خبره نه خود کسوک دیسی و چه منگه نکوزه که زورتی نیشتی نو باقو بانه دیسی بسخته سرد نیشو کوله چه که داو دا خبره مخواد زوره و را خبره ده او دا دیسی مسئله نده چه سره بگی یو بل پسی بدی ردی وی او یو بل تبیلتی وی او دا سوچه دروغ دی را خلق چی پا مونگ بانی وی چی دوی چی عثمان بن عفان ردن دایو بدعات رویسته دایو دای دیس رویسته دا سریب دیده پاره چی دا عوام متنفره کی چی دا عوام دا حق وانوری مسئله مونگ واضح کرده مسئله دا غوه کما چی ما بیان کرده کسوک پی عمل کی او کسوک پی عمل نکی یو سره پی عمل کی وی دا عثمان بن عفان تری خواه خدا کواه بی وای دا غبان یو سره وی نا منگ دا زورت بوخ کواه سنگ چی عثمان بن عفان زورت بوخ کواه لهم سید والله عالم دا خبر هم بار بار بیان کړی دی چې رسول سمو چې سړی غور مونز هغه په کور کې لري سوې د پرز منځنه عمل په دې باندې پکار دی چې رسول سمو حدیث کوي کورونه مقبره مې جوړوي مونز پکې کوي قران پکې وای نو دا سنت مونز چې د غور طریقې چې سړی په کور کې وکړي بل چا ته ها درو چې درود شریف بغیر او د سویل شو کنه بالکل ویل شي او د الله ذکر دی او د الله ذکر په هر حال کې کولای شي والله اعلم وصلی الله علی نبینا محمد.